پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کی راغلی مسلمان د یو بل رور دے. ان الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله واصحابه اجمعين. اما بعد دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا صحابه و تذکیره په دې مجلس کې وشوه. نو د نبی علیه الصلاه والسلام صحابه چې دي د غوی ژوند زموږ د پاره نمونه ده، او د غوی په ژوند کې زموږ د پاره ډېرې ښه نصیحتونه دي، او د غوی په سیرت کې او د غوی په قران باندې عمل چې دی هغه زموږ د پاره د قران تفسیر دی. عزتمند وروڼو، د نبی علیه الصلاه والسلام په دې صحابه کې حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ ډیر عظیم صحابی دی. بلال بن رباح چې بلال حبشی باندې مشهور دی، دا هغه اولنو صحابه کې دی چې کله مکه کې نبی علیه الصلاه والسلام کمزور و او په نبی علیه السلام باندې خلکو ایمان راوړو. حضرت سمیه رضی الله تعالی عنها، عمار، صہیب، نو په هغه کې حضرت بلال هم و. بلال رضی الله تعالی عنہ د امیه بن خلف غلام و، خو چې کله د کلمې توحید نه خبر شو سره د غلامۍ او سره د مجبورۍ او د کمزورتوب هغه لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه ویله، او ډیر په تکلیف کې شو، ډیر په پریشانو کې شو. مشهوره واقعه ده چې امیه بن خلف به د هغه په غاړه کې پړی واچاو او ماشومان له پړی ورکو، نو مدینې مکې په کوڅو کې به ګرځاوو. الله سبحانه وتعالی دې موږ او تاسو ته او زموږ څونه لیدونکي خلک دي، ماشومان، زنانه، دې ټولو ته دې الله تعالی د مکې کوسی وخی او د مکې د ماحول د الله دغې سترګو مخې ته راولي. یقینا چې د مکې مکرمې چې کومه ګرمي ده، چې مونږ په دې خپل وطن کې پاکستان کې او په دلته په افغانستان کې په دې ځایونو کې مونږ دغه ګرمۍ تصور نشو کولی، خو هغه داسې ګرمي ده چې په هغه کاڼو باندې په هغه شګو غوښې کېدي نو هغه ورتېږي، دونه تیزه ګرمي ده. نو بلال رضی الله تعالی عنہ په هغه شګو باندې او په کاڼو به سملو پاسه او پاسه به کاڼه کېښو، او بلال رضی الله تعالی عنہ خولې نه به یو آواز وته، احد احد احد، الله احد، چې الله یو دی، الله یو دی. د بوتانو مې انکار کاوه. بلال رضی الله تعالی عنہ چې کله ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ واغستو، او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د غیستون وروسته حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ بیا ډېر تفصیلي وغت سیرت دی. خو دغه په سیرت کې یو مشهور دغه چې دی هغه د بلال رضی الله تعالی عنہ اذان دی، چې هغه د نبی علیه الصلاه والسلام مؤذن، او اولنی اذان چې کله شروع شو حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ اذان وی، هغه د نبی علیه السلام مؤذن، او نبی علیه الصلاه والسلام د وفات کېدو پورې حضرت بلال رضی الله تعالی عنہ مؤذن. او کله چې نبی علیه الصلاه والسلام د دنیا نه رخصت شو، نو بلال رضی الله تعالی عنہ فیصله وکړه چې زه جهاد ته تلل غواړم. نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورته ویل، امیر المؤمنین، هغه د مسلمانانو خلیفه و، هغه فرمایل چې بلال ته ځې نو اذان به څوک وایي، او موږ خو به ډېر کمی محسوسو. نو حضرت بلال رضی الله عنہ محسوسه کړه چې زه د اغېسته یمه د امیه بن خلف نه، او دا آزاد کړی یم. نو ده په ذهن کې دا دی چې یاره زه به اوس ده سره یمه. نو فورا د خولې نه ووتله و امیر المؤمنین، که زه دې د الله رضا دپاره آزاد کړی یم، خو ما پرېږده چې زه ایسته ځمه، او که زه دې دپاره آزاد کړی یم چې ستا اطاعت کوم او ستا نو بس بیا صحیح ده. نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فرمایل چې نه، ما خو ته د الله دپاره آزاد کړی. نو بلال رضی الله تعالی عنہ لاړو شام ته او د جهاد په نیت باندې لاړو، او شام کې چې کله هغه ته بیماری ولګېد او وفات کېدو، نو هغه د هغې چغې زنانه کړه، هغې د عبدالرحمن بن عوف خور و دغه ښځه، هغه آواز وکړو داسې، وا حزنا، ای غمه، ای مصیبته، د خولې نه شټکي ووته. نو هغه خپل مخ نه دغه اخوا کو د زنکدن وخېو، ویل داسې مو وایه چې وا وا فراحا، خوش وا فراحا، خوشحالي ده، خوشحالي ده، غدن القي الاحبه محمدا وصحبه، زه خو به د خپلو ملګرو سره میلاویږم او محمد صلی الله علیه وسلم سره زما ملاقات کېږي. یعنی بلال رضی الله تعالی عنہ د الله سبحانه وتعالی نه ډیر زیات یریدو، او دا د ایمان نخ ده، د مؤمن نخ ده چې انسان د الله نه ډیر زیات یریږي په ژوند کې. خو چې کله د مرګ وخت راشي، نو بیا د الله تعالی امید او د الله نه د الله د ملاقات او د الله د دیدار او د دین بیا د انسان دا امید دغه پیدا شي، او دا بیا د انسان تمنا پیدا شي. نو بلال رضی الله تعالی عنہ مرګ وخت کې بیا دا ویل، زه خو به سبا د نبی علیه الصلاة والسلام د ملګرو سره میلاویږم او د نبی علیه السلام ملاقات کیږي، نو جنت ته به ځم. نو دا خوشحالي ده، لکه څنګه چې علامه اقبال وایي چې نشان مرد مؤمن به تو گویم
چو مرگ آید تبسم بر لبی اوست د مؤمن سړی نه خدا ده چې کله مرگ راځي نو هغه مسکی او خاندي خوشحالیږي او ځکه الله تعالی فرمایي چې ولا تموتن الا وانتم مسلمون ای ایمان والو د الله نه ویریږي او دس یاره کوي چې همیشه په دسی حالت کې چې کله مرگ راځي چې بس تاسو د اسلام په حالت کې د باندې مرگ راشي تابعدار یې د الله تعالی د دنیا یو څو ورځ یاریزي ژوند دی پارچا باندې تیریږي انسان له دا احساس پکار دی چې کله مرمه نو دا غم را سره نه وي چې الله سبحانه وتعالی په نافرمانۍ کې مړ شو مو د الله سبحانه وتعالی دا دین نه مې بار ژوند تیر شو نو بلال رضی الله تعالی عنه د دې باوجود چې غلام و حبشي و د رنګ نه تورو خو نبی علیه الصلاة والسلام ول فرمایل چې بلال سیدنا بلال زموږ سردار دی او ټول ورته سردار په دې فخر محسوسو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه به هغه وندګي سړي به بلال دل تا ته نبی علیه الصلاة والسلام چې بلال سید بلال زموږ سردار دی ته زمونږ سید یې نو الله سبحانه وتعالی د بلال رضی الله تعالی عنه ژوند او دا هغه کردار او دا د نبی علیه السلام سره محبت او هغه د دین لپاره خدمت هغه سي الله تعالی زموږ د خپل ژوند کې نصیب کی او الله دې موږ کې د صحابه غونته کې چې نه پکې د رنگ نه پکې د ژبه نه پکې د نسل څه تفریق نه و د الله د دین لپاره به دوی سره مینه کوله او د الله د دین لپاره د دین مطابق کم څه هغه سردار او هغه مشهور دینداري ته به قتل الله دې زموږ هم د ژوند معیار او زموږ د ژوند هغه مثال دسی وګرځي په دې وطنونو کې وصلی الله علی نبینا محمد و علیه و صحبه اجمعین. بلال ابن رباح رضی الله عنه کسوم دی حبشی و درنگ دخوا تورو خود دی الله رب العالمین پنیز باندې ډیر قدرمند انسان زکه قران مجید کې الله رب العالمین فرمایي چې ان اکرمکم عند الله اتقاکم. رسول الله صلی الله علیه و سلم به دته فرمایله چې ارحنا بالصلاه یا بلال ای بلال اذان وکه چ مشتراحت ملاوس دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم مؤذن او دا غسی د په فضیلت کې عظیم حدیث راغلی دی پاک کی رسول الله صلی الله علیه وسلم دته یو ورځ و فرمایله چې اے بلال ما په جنت کې ساده قدمو आवाज واورې دی نو کم هغه عمل دی چې هغه تکای چې ته جنت ته رسیدلې نو دی ورته فرمایي چې اے د الله رسوله صلى الله عليه وسلم ز او دس نکوم کیا شپی او رزی مگر ضرور ما دا خپل عادت جوړ کړی دی چې دا هر او دس بعد کاغذ د شپې وکم کد ورځ وکم د دې او دا سب بعد ز دو رکعات نفل المنز کوم نو رسول الله صلى الله عليه وسلم په دې حدیث کې د جنت بشارت مور کړی دی چې ته به جنتیه او ور سره په دې حدیث کې دا معلومیږي چې یو دوا نفلی رکعتونه المنز هغه انسان در جنت پورې رسولای شي. دغه سي مولانا صاحب ماشاءالله د بلال ابن رباح رضی الله عنه هغه د ژوند مختلف واقعات بیان کړ څنګه چې د اسلام سمخ کې دی یو غلام مګر د اسلام دراتګ بعد د په اسلام او په ایمان باندې د در جنتو پورې ورسېږي. واقعاً چې بلال رضی الله تعالی عنه ډېر خوږ او ښکلې صحابي تیر شوی دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم او اسلام یو داسې دین دی چې تور او سپین او سور او دا نه ګوري خو کله چې د اسلام خوښ شي او په اسلام باندې څوک منګولې ولګوي او په اسلام باندې عمل وکړي او د اسلام په حدودو کې وچلیږي دننه نو هغې ته الله پاک ډېر لوی مقام ورکوي هم په دنیا کې او هم په آخرت کې. د بلال رضی الله تعالی عنه په هکله باندې یو واقعه راځي چې کله بلال رضی الله تعالی عنه د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه په عصر کې او د هغه د خلافت په دوران کې شام ته لاړو نو د هغې نه وروسته بیا عمر رضی الله تعالی عنه راغی. عمر رضی الله تعالی عنه په یو وخت کې شام ته سفر کوي دا واقعیا مورخینو راغستې ده. نو کله چې هلته سفر وکړو نو خلکو نه دا مطالبه وکړله د بلال رضی الله تعالی عنه نه به مخکې هم خلکو مطالبه کوله د اذان کولو په شام کې خو بلال رضی الله تعالی عنه به دې مطالبې ته لبیک نه ویل. خو کله چې عمر رضی الله تعالی عنه شام ته سفر وکړو په دوره باندې نو هلته یو څو ورځې تیرې کړې په دې څو ورځو کې ورنه د شام خلکو وغوښتل د عمر رضی الله تعالی عنه نه چې بلال ته ووایي چې مونږ ته یو اذان وکړي.
نو هماغه چې عمر رضی الله تعالی عنه د خلکو دا مطالبه بلال ته ویله او بلال رضی الله تعالی عنه عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنه ته ویل چې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو وروسته چاته اذان نشم کوله زما په وس کې دا پورنده زما دا طاقت نه رسیږي چې زه وس اذان وکم او د رسول الله صلی الله علیه وسلم په نوم په اذان کې ذکر شي بیا مانه تحمل نه کیږي زه په دې باندې صبر نشم کوله نو عمر رضی الله تعالی عنه د ډېر کوشش نو وروسته بلال رضی الله تعالی عنه په دې باندې قانع کو او اذان وکو چې کله اذان وکو او دې ځای ته راورسېدو اشهد ان محمد رسول الله نو بلال رضی الله تعالی عنه آواز ټپ شو او چپ شو او ډېر زیاتې وژړل او څوک چې د عمر رضی الله تعالی عنه سره تللي وو هلته چې څوک خلق موجود و هغې ټول سخت وژړل او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورته ورپه یاد شو هغه وخت ورپه یاد شو هغه زندگی ورپه یاد شوله نو بلال رضی الله تعالی عنه په خلکو باندې واقعان په دنیا کې هم ډېر ګران وو او په الله پاک باندې به هم ډېر ګران وي په ورځ د قیامت کې الله پاک دې موږ او تاسو ته ټولو ته د بلال رضی الله تعالی عنه په نقش قدم باندې د تللو توفیق راکړي پیغمبر دی فرمایلی کتابونو کې راغلی مسلمان د یو بل رور دے دوی هر یو د بل غم خور دے د دوی مال وین عزت دی حرام په شریعت شروائی کړی روری آهواد مینا ہم دردی الحمد للہ رب العالمین وصلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته اجمعین اما بعد ډیرو محترمو الله رب العالمین په موږ او تاسو باندې د پنځه وخته مونځ فرض کړی دی. مونځ دا د دین ستن ده. مونځ الله رب العالمین برای راست د نبی صلی الله علیه وسلم باندې بغیر د واسطې نه فرض کړی دی او مشهور واقعه د اسراء او د معراج تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا اللہ رب العالمین خواتا برتلو نو مشہور واقعہ دا چې اللہ رب العالمین پی پنځوس منځونه فرض کړه او هغه بیا پنځه ولا راغله نو د مانځه د اهمیت لپاره دا کافی ده چې د الله او د نبی صلی اللہ علیہ وسلم په منځ کې واسطه نه وه په دغه وخت کې او اللہ رب العالمین ډایرکټ په نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا منځونه داسې پې فرض کړل چې اول پنځوس و پنځه څلوېښت څلوېښت تر دې چې پنځه منځونه راغلو دا اولنی عمل دی چې د الله رب العالمین په حقوقو کې د دې تپوس کیږي د بندګانو په حقونو کې اولنی حق د وینې کیږي خو د الله رب العالمین په حقونو کې اولنی تپوس د قیامت په ورځ باندې هغه د مانځه کیږي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي که مونځ روغ راووته نو ټول اعمال صحیح دي صالح دي نیک دي او روغ دی جوړ دی او که چېرته مونځ په دې کې یو سړی دې امتحان کې فیل شو دا مونځ خراب و نو باقي ټول اعمال هغه خراب دي نو په کار دا د مسلمانانو لپاره چې هغوی د مانځه خاص اهتمام وکړي او بیا یې په جمع وکړي ځکه چې کله الله رب العالمین په نبی علیه الصلاة والسلام باندې مونځونه فرض کړه په سبا ورځ باندې جبریل علیه الصلاة والسلام راغی نبی صلی الله علیه وسلم سره یې دوه ورځې تیرې کړې او تعلیم د مونځ یې له ورکړه په جمع نو مسلمان به اهتمام کوي د جمع نه مانځه ولو که په دې کې د علما کرامو خلاف دی چې ځینې علما وایي دا شرط دی دپاره صحت د مانځه لکه اهل ظواهر چې دي څوک وایي فرض عین ده صحیح خبر دا چې سنت مؤکد ده خو دومره ده چې نبی صلی الله علیه وسلم له تعلیم د مانځه په جمع ورکړی شوی دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم د جمع نه مانځه خاص اهتمام د هغې بیان فرمایلی دی د هغې فضیلت یې پنځهویشتو درجو باندې یا په اوویشتو درجو باندې د ځان له مونځ نه ښودلی دی نبی صلی الله علیه وسلم
نو موږ تاسو ته پکار دی چې د مانځخ خاص اهتمام وکړو او به په جمع وکړو د نبی صلی الله علیه وسلم په طریقه او مونږ په اول وخت کې. نو الله رب العالمین دې په خبرو باندې موږ د عمل کول توفیق راکړي. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. شيخ صاحب ډیره مهرباني د توحید اهمیت او د توحید مفهوم تاسو بیان کړو، خو د توحید ضد چې هغه د شرک ویل کېږي، دغه په باره کې څه معلومات راکړئ؟ او مولانا دام ډیر مهم سوال دی، ځکه چې تعرف الاشیاء بأضدادها، ته چې د یو څیز ضد وپیژنې نو د هغې د وجې نه د دې څیز معرفت هم تاته حاصلېږي. شرک باره کې به زه دوه خبرې وکړم. اول به د دې چې کومه عواقب دي، کومه سزا ده، کومه ګناه ده، د دې لږ هغه خطرناک پهلو به بیان کړو. شرک د هغه مصیبت دی چې د شرک د وجې نه د انسان ټول اعمال بربادېږي، او شرک د هغه مصیبت دی چې د شرک د وجې نه انسان د جنت نه محرومیږي، او شرک هغه مصیبت دی چې د شرک د وجې نه انسان د جهنم مستحق ګرځي، او شرک هغه مصیبت دی چې الله سبحانه وتعالی نه معاف کوي. بغیر د توبې نه الله سبحانه وتعالی شرک نه معاف کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: من مات وهو یشرک بالله دخل النار. چاته چې مرګ په داسې وخت کې راغو او د دنیا نه په داسې حالت کې رخصت شو، والعیاذ بالله، چې دا د شرک په ګندګۍ کې مبتلا و، او دا د شرک په مصیبت کې مبتلا و، دخل النار، اور یې زیاده، والعیاذ بالله. او الله سبحانه وتعالی فرمایي چې ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلك لمن یشاء ومن یشرک بالله فقد ضل ضلالا بعیدا ومن یشرک بالله فقد افترى اثما عظیما. الله فرمایي چې زه شرک نه معاف کوم، ځکه شرک د الله سبحانه وتعالی ډیره لویه بدبی ده، او د شرک د وجې نه د انسان دنیا و آخرت دواړه تباه کیږي. او دا خبره چې د شرک څه ته وای، نو شرک اصل کې د عبادت کوم انواع چې موږ بیان کړل، لکه سجده کول دا عبادت دی، نظر منل دا عبادت دی، ذبح کول دا عبادت دی، دعا کول دا عبادت دی، وغیرہ وغیرہ د عبادت چې کوم اقسام دي چې دا یو انسان د الله سبحانه وتعالی د ذات نه ما سیوا د بل هر چا د پاره وکي، نو دا په شرک کې واقع کیږي، او دا کار ته شرک وای. نو اوس که موږ په معاشره باندې سوچ وکړو، هغه کسان چې زیارتونو ته ځي او په زیارتونو کې قبرونو ته سجدې کوي، نو دا بعینه په شرک کې واقع دي، همدغې ته شرک وای. یا د مړو نه دعاګانې کوي چې ما ته دا سیز راکه، دا راکه، بچی راته راکه، شفاره تراکا، دا شرک دی. ولی شرک دی؟ ځکه دا دعا دا عبادت دی، او عبادت چې د غیر الله لپاره وکړی شي همدې ته شرک وایي. د شرک باره کې یوه لویه قاعده دا ده چې د عبادت کوم انواع چې دي، څومره انواع چې دي، که هغه مونځ دی، که هغه ذبحه ده، که هغه دعا ده، که هغه فریاد دی، که هغه بې حده محبت دی، که هغه د زړه خوف دی، دا چې د غیر الله لپاره وشي نو دغه کار ته شرک وایي، او دغه کوونکي ته مشرک وایي. او الله سبحانه وتعالى د پر د عبادت ټول انواع خاص دي، د غسره هیڅوک پدې کې شریک نه. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ثم أما بعد، د صحابة کرامو او د دین د علماو د مقامات او ذکر شروع. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په صحابة کرامو کې یو هغه شجاع صحابي چې اوائل د اوائل صحابه نو چې اسلام راوړو، د اولنو کسانو چې اسلام راوړو، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته په جوندینه د جنت زیره ورکړو، هغه زبیر ابن عوام رضی الله تعالی عنه ده. د هغه سیرت تلګه اشاره کوم په مختصر ډول باندې. زبیر ابن عوام رضی الله تعالی عنه چې کله اسلام راوړو، دا ځوانو 15 کلنو، په هغه وخت کې اسلام راوړو، یو ورځ اوازه خوره شوه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چا وجلی. نو زبیر بن عوام رضی الله تعالی عنه خپله توره راویستله او روان شو د مدینې په کوڅو کې، د مکې په کوڅو کې ګرځېدو، تر څو هغه قاتل پیدا کړي او انتقام ترېنه واخلي. په دې ډول باندې د زبیر رضی الله عنه په اسلام کې اولنی صحابي دی چې خپله توره یې راویستلې ده
او مشهور دی په دې باندې چې اول من شهر سیفه فی الاسلام زبیر رضی الله عنه اورنه هغه صحابی دی چې خپل تورې په اسلام کې راستلې ده د کفارو په ضد باندې. نو بیا هغه چې د مکی په یو لوړ سطح باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره ملاقات وشو، هغه ته ویل چې څه چل دی، هغه ورته دا خبره وکړه چې داسې یو د دروغ اوازه چا خوره کړې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم چا وجلې، نو زه د هغه په قاتل پسې ګرځېدلم. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د دې صحابي نورم ډیر زیات وقایع دي داسې چې د دې هغه شجاعت ورپکې معلومیږي. یو واقعی دا ده کله چې د خندق غزا وه، د خندق په غزا کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ویل چې د بني قریظه هغه احوال به ماته څوک راوړي. نو زبیر بن العوام رضی الله تعالی عنه پاڅېدو، لاړو د بني قریظه هغه احوال ورته راوړل. درې ځلې دا ویل او درې ځل زبیر بن العوام رضی الله تعالی عنه هغه احوال دې ته راوړل. کله چې بیا دا راغې بني قریظه باندې حمله کوله، نو بني قریظه چې کله په دغه خپل د قلعه کې بند وو او نه په قلعه کې د حصار په دې وګت شو او نه راوتل د قلعه نه، نو زبیر بن العوام رضی الله تعالی عنه او علی رضی الله تعالی عنه دواړو پړوی کېښود او قلعه ته ور ودانګل او هلته یې هغه ګیټ کولو کو صحابه کرام ته او صحابه کرام ورباندې ور ونوتل. همدارنګه د مصر چې کله فتح کېدو، د مصر په فتح کې هغه د مصر چې کوم مشهوره قلعه وه هغه اووه میاشتې مسلمانانو د ګیره کړه، ګیری پرې واچوله، حصار یې کړه، خو هغه حصار نه ماتېدو. نو هلته هم زبیر بن العوام رضی الله عنه وویل چې د دې ټولو مسلمانانو په ځای به زه دا قرباني ورکم او دې ته وردانګم او دغه قلعه به زه کولاو کړم. نو بیا هم زبیر بن العوام رضی الله عنه په دیوال باندې ور واوښت او قلعه ته ور ودانګل او هماغه دروازه یې کولاو کړه او ټول مسلمانان په قلعه باندې ور ونتل او قلعه یې فتح کړه. دا د زبیر رضی الله عنه هغه مشهورې واقعې وې په کوم کې چې د دې هغه شجاعت او هغه ځوانمردي ښکاره کیږي. همدارنګه کله چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دریم خلیفه وفات شو، قتل کو خلکو عثمان بن عفان رضی الله عنه، نو د علی رضی الله عنه سره زبیر بن العوام رضی الله عنه او نور صحابه کرامو بیعت وکړو او ویل چې دا د اسلام د عثمان رضی الله عنه وروستنی خلیفه دی. خو په دغه وخت کې بیا په شپږ دشتم کال د هجرت باندې چې کله د جنگ جمل چې ورته کوم وایي چې عایشه رضی الله عنها ورپکې وتلې وه، نو په هغه جنگ کې طلحه بن عبید الله او زبیر بن العوام رضی الله عنه هم د عثمان بن عفان رضی الله عنه د قاتلینو د قصاص دپاره ووتل چې د عثمان بن عفان رضی الله عنه هغه قاتلین چې کوم دي هغه دې مړه کړی شي او د هغو نه د قصاص واخیستی شي. دا چې کله لاړل هلته ورسېدل، علي رضی الله عنه چې کله ولیدل چې زبیر بن العوام او طلحه بن عبيد الله دواړه راغلي، نو اولي طلحه بن عبيد الله ته ویل او علي رضی الله عنه په جړا شو سترګې وښ کړالي او د عشر رضی الله عنه وښه چې ولیدله چې په هغه باندې د هغه کومه کېږدۍ چې وه د هغه ورباندې نو جړا ورغله او ویې ویل طلحه بن عبيد الله ته چې تا ته شرم او حیا نه درځي چې تا د نبي کریم صلی الله علیه وسلم ناوې را روانه کړې د جنګ دپاره او خپله ناوې دې په کور کې کېنولې. بیا زبیر بن العوام رضی الله عنه ته ویل چې تا ته هغه ورځ نه ده یاده چې ما تا یو زیو په پلانکي ځای کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم تا ته ویل چې ته د علي رضی الله عنه سره مینه لرې که نه. تا ورته ویل چې ولې نه، علي رضی الله عنه زما د ماما زوی دی او زما سره په یو دین باندې دی، ولې ورسره مینه نه لرم؟ او نبی کریم صلی الله علیه وسلم درته ویل چې ته به د علي رضی الله عنه سره جنګیږي او ته به ورله ظالم یې، په علي رضی الله عنه به ته ظلم کې جنګیږي به ورسره. نو زبیر بن العوام ورته ویل چې او هغه ورځ زما اوس هم یاده ده چې ما ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا خبره وکړه، زمانه یې راشوه اوس راته بیرته دا خبره را یاده شوه. هغه و چې د زبیر بن العوام رضی الله تعالی عنه بیرته واپس شو او جنگ یې پرېښوده او طلحه بن عبدالله هم ورسره واپس شو. زبیر بن العوام رضی الله عنه چې کله د غزې نه واپس شو او د جنگ نه راغې روان شو، جنګ یې ونه کړ، په لاره کې ورپسې یو بل کس چې عمرو بن جموس په نام باندې، یا د عمرو بن جماس په نام باندې، خو عمرو بن جموس یې مشهور نوم دی، دغه په نام باندې هغه ورپسې لاړو او هلته یې زبیر بن العوام رضی الله عنه باندې حمله وکړه او غدر یې ورسره وکړو او مغلته یې هغه شهید کو او د هغه توره بیرته راوړه. راغی علي رضی الله عنه ته ویل چې عبدالله زبیر بن العوام رضی الله عنه ملک او دای توره ده. نو هغه ورته ویل چې مشهوره مقوله ده علي رضی الله عنه ورته ویل چې بشر قاتل ابن صفيه بالنار، د ابن صفيه رضی الله عنها زوی چې زبیر بن العوام دی د هغه قاتل ته په اور باندې او په جهنم باندې زیره ورکوي چې دې ته به جهنم ورکول کیږي. دا
داغن ورستا طلحة بن عبد الله هم جد جنگ واپس شو آغا مروان بن الحكم بغشي باند ور لزنگون وشتو داغن وين لاړه هغه هم وفات شو په شهید شو په دغه دغه باندې په امدغه موقع نه ورستا د دین ورستا عبد الله بن زبير ته ورس د عمرو بن جموز به راځي ورته وي چې عبد الله بن زبير هغه وخت کې چې بیا د مکی خلیفہ د مکی والی او عبد الله بن زبير ځنه ورته وي چې زهر ورز کله نه چې مې زبير بن عوام وجل هر ورز ځانوینم چې زه د وینو په دریاب کې لامبم او د وینو په دریاب کې لامبو هم نو ماته مانا قصاص واخلي ما ملکی د عبد الله بن زبير بن عوام ځنه په دغه کې مانا قصاص واخلي نو عبد الله بن زبير ځنه ورته ویل چې ته د هغه دغه چپلو وندنی ته نه رسیږي نو ستانه ز څنګه قصاص واخلم دغه په دغه باندې تا دغه په دغه کې ستانه قصاص نشم غستلې دغه سره په هیڅ کې نه مساوي او تاسو مونږه الله تعالی ته ورېدو الله تعالی بستانه دغه قصاص واخلي دا د زبير بن عوام رضی الله عنه اغلن وقایعو او د هغه اغلن سیرتو الله رب العالمین دې مونږه تاسو ته توفیق راکړي چې د صحابه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د صحابه کرام سره مینه محبت پیدا کو دا غوي چې کوم دغه دې په هغه باندې مونږه تاسو هم عمل وکړو دا غوي د لار د چکم روشنایی دغه دې په هغه باندې مونږه تاسو عمل وکړو په هغه سیرت دا وکړو وصلى الله وسلم على خير خلق محمد واله وصحبه اجمعين مسلمان د یو بل رور دے دوی هر یو د بل غم خور دے د دوی مال وین عزت دی حرام په شریعت شروائی کڑی روری آہوات منا ہم دردی